دا آدم علیہ السلام دا پیدائش نڑوان دے دا ابلیس چدے نو دے دا فرشتو پڑل کے شاملو ابلیس دا فرشتو ڈل کے شاملو ادے بجنت تتو بجنت کے ہر طرف تک گرجے دلے سے لے کڑے دی او پجنت کے یو کمرہ وا او اگے کمرے تا جرندا پرتا وا شیطان ارز تر سے دلو ہو دا کمرے لی دل نوا اس پدے کمرہ کے دنے نسدی نو دد خواہشو چیزا دا اوی نم چی دے کمرہ کی سبی نو دا اللہ تا درخواستو کوی دا دے کمرے را تی اجازتو کچی دے تا دن نور شم دا ور بلی دا ازاد کو زد دن نور شم دا خکول زید لی دو دار چا شوق وی بیت اللہ شریف دا ہر مسلمان دا دل خواہش دا چی ویوی نی او چی ویوی نی نو بیا دا خواہش چی لک دن نور شم و دار چا دا اختیار کار ندی دا دنیا بادشاہان دا غزے دا بادشاہ پا حکم باندے دا بیت اللہ دروازہ و تکلو شی دن نلال شی پا غی کی منزو کی دعاو کی ادا نور حاجیان دی دلرین تماشا کی نزدی ورزی دنیا پولس والا والاری نی پری دی وطا بخت وروی چی دا غی کوٹے تا دے مبارک مقام تا ورنوزی دا غسل شیطانم یو خواہش کارا کچھ یا اللہ دا کل کوٹا دا او دا باہر نجرندہ دا باہر نوینم خطن نورت للغوارم اجازتو کا وی اللہ پاکو تا حکمو کچھ 2000 کالا با عبادتو کنو بیا با دی وردن لکم وی دے شیطان پا دی جنت کے عبادت 2000 کالا اوکو او دا غین پس اجازتو شو چھ دا دی کمری تا ورن نوزا ناغی کمرے تو چوار ننو تنو یو تختے و پاغی لکلیو بسم اللہ الرحمن الرحیم نور سنو پا یو تختہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا شیطان دن نو کردے بسم اللہ لیدہ پا لکے ہو دا 2000 کار میل بیل دید پار دے کسی دی اگر بسم اللہ تے پا درون نظر اونکتی چیل بیل دیل میں 2000 کار تیر کرن دے دے زلکی رالن اللہ پزلون خبردار دے چی دا پزلون کی دا خبر را لے چی دا بسم اللہ سپکاوی راغے دا اللہ پا علم کی دے دا دا وقت نا کافر شو خلا پا خلی اخکار کری نی دا دا کفر اعلان نکی گی چی کل آدم علیہ السلام پیدا شو او اللہ ورل علم ورکو او بیا امتحان اوشو پا امتحان کی فرشتے ناکام او آدم علیہ السلام کامیاب شو نو اللہ حکمو کا فرشتو تا چی آدم علیہ السلام تا سجدو کے نو فسجد الملائکتو کلهم اجمعون دے طولو فرشتو چی ہر زی کیوی پا ہر حال کیوی طولو سجدو کلدا طولو فرشتو سجدہ اکڑلا خود شیطان اونکڑلا ابا واستکبرا ابا دا انکارو کد سجدے کولنا واستکبرا زانے لوے اگنا وکان من الكافرین لکانا یوما ندا چوو دے دا کافرانو نوو یادویما مانا دا چشو دے دا کافرانو نا نو دا وو دے دا کافرانو نا اگا دا جنت کمری تو چی ننوتو دا پتختہ بسم اللہ لی دلیو او آغا وقت کے ہوئی لبی لدی دا پارا 2000 کالا میں تیر کری دی اقا وقت کے دے کافر شو دا اللہ پا علم کے دے دا کافرانو نوو کان من الكافرین دےو دا کافرانو نا او چی آدم علیہ السلام تا سجدو نکللا انکار اوک نو کان من الكافرین سوار من الكافرین اس دے دا کافرانو نشو یعنی اس کارشو کفر اخکار شکنی دے دا پخوانا کافرو نو دا بسم اللہ بے ادبی کرے ونو دے حد تر اسے دلے دے نو بے ادبی بسوک نکی دا بسم اللہ او پا دے کے دیر زیاد برکتو ندی رحمتو ندی پا دے بسم اللہ کے بطان دا کافرانو خدایانو غلط خدایان باطل نو دے کافرانو چے با کم کار شروکو
نو دا بوت نم بے واغشتا چی دا فلانی بوت پا نم بانے شورو کما بسم اللہ تے دا لات پا نم شورو کم بسم المنا تے دا منات پا نم بانے شورو کم نو لات منات عزا حبل نائلا وغیرہ دا دا دی خدایانو نو دا دغی بوتانو نم بے اغشتا چی دا فلانی نم فلانی بوت پا نم بانے شورو کما نو چه کل اسلامی دور راغه نو پیغمبر علیه السلام با دا بوتانو دا نم پزه بانه وی بسم اللهم یا اللہ ستا پا نم بانه شورو کما بسم اللهم یا اللہ زا شورو کما و ستا پا نم شورو کما دا بوتانو پا نم بانه شورو نکما نو صحابه کرامو چه بس کار شورو کو نو ام بیوی چه بسم اللهم اللہ ستا پا نم بانے شورو کم دا ابتدائی دورو بیاروست قرآن پاک کے بسم اللہ ام نازل شلا بسم اللہ الرحمن الرحیم نو پیغمبر علیہ السلام دا بسم اللہم پزے بانے بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل شورو کل پخبلا ہم پوینا کے ہم لکل کے ہم اور صحابہ کرامت ام تعلیم ورکا جتا سو بسم اللہ الرحمن الرحیم وائے کم یو کار چے بغیر دا بسم اللہ نا شورو شو نو دغی کار کے بخیر و برکت نوی دا کار با لنڈے بوچیوی چے بغیر دا بسم اللہ نا کم کار شورو کی گی دا کار لنڈے بوچی دا بے برکت کار بوی نو کپ یو کار کے برکت غواڑے نا اغیر پارا بسم اللہ با مخ کے اوے نا دا کار با دے برکتی شی خوراک چکے نا دے کے با بسم اللہ اوے نا ستا دے خوراک کے با دمر خیر و برکت راشی چستا بدن کے با طاقت پیدا شی او دا عبادت شوق با دے وسر ام پیدا شی عبادت با اخلاص سرکے دا با دا بسم اللہ برکت می خوی انسان کمزور دے غفلت پر راضی لکہ یو انسان خوراک تکے ناستا او دا بسم اللہ اے روا او دے منز کے وریاد شلا اس با بسم اللہ ہوئی بسم اللہ اولہ و آخرہ دا اللہ پنم شوروکم دا اول نوم و تر اخر نوم مخ کے رستو عرض ہے کہ دا اللہ پا نم بعد شورو کوما اس اغتل برکت با واپس راشی پیغمبر علیہ السلام مرگر و سرا تو عام تکی ناستو آیو بانڈے والا سڑے راگے لکا چی چاراز غلو لینے دا سے تیز راگے یا چاراخ کچی راز شا براشا او پا خورا کی لاس کی خود بسم اللہ و نویلہ پیغمبر علیہ السلام فوراً داغ اللہ سئولی و وی بسم اللہ اوائی اگر بسم اللہ اوائی لکھ سات پس یو معشوم جنے را للا ام دقہ سے تیز رفتار کی را للا لکھا چی چا راخ کل چی راش دے دیتا یا چا روز غلولا او چی سنگ را لاغیم پتو عام بعد اللہ سکے خود فوراً پیغمبر علیہ السلام داغی اللہ سمونی وی بسم اللہ اوائی تو عام اخوالی شو نو پیغمبر علیہ السلام فرمائے چھے دا دو کسان شیطان رہو لے گل دا سڑے و دا معشوما شیطان رہو لے گل چھے دے توعام کے بغیر بسم اللہ شورو اکا چھے برکت تے نا شیطان واخلی آدھا کم مسلمانان توعام تا ناسی جدی تا برکت حاسب نشی وی ما دا دوارو لاس اونی و چھے اگا شیطانی حرکت اپور تا شی آدھا دے توعام کے اللہ برکت واچی آدھا دے خوڑن کو خلکو پا بدن کے طاعت و طاقت پیدا شی دا اللہ طاعت تابداری ہو کی حدی بسم اللہ کی برکت تے او دست چیر ادام خوٹول خلق کی نیت والا کول پکار دیو کنا بسم اللہ و تحویل پکار دیو کنا نیت بکے چیتا او دست چیر ادام کینو مخی نیت اوکا سنیت بکے دا او دست چار ادام دے لکوما چی دا موز کول را ترواشی با دا دیڑکی راو صدا رینیت دے او دست کوما
دې لپاره چې موږ کول راته روا شي ځکه بغیر دا او داس نه موږ روا نه دی نو دا دې لکم چې موږ کول راته روا شي تیموم چې کې نه ریکه سوې نه وته ان اتایم ماما هنیت کوم قصد او اراده کوم ان اتایم ماما چې تیموم وکم تیموم سلکم لرفع الحدث چې به او د سلری شي ولا استباحه الصلاه موږ کول مباح شي دله تیموم کې تیموم کوم دې د پاره چې موږ کول راته روا شي به د سیرانه لري هم دا الفاظ کې په او داس کې وینم ټیک دی نو ته ان اتوضا نیت کوم قصد را ده کوم ان اتوضا چې دا او داس کوم لرفع الحدث چې به او داس لري لري شي ولا استباحه الصلاه موږ کول را ته واشي کدا الفاظ ګرانی نو ساده پښتو کې خو ویل شي چې دا او داس چې را ده منځره پاره کوم دغه نه خو بل ویل شي پزړه کې دی وای په خولې دی وای او داس چې را ده کوم منځره پاره ده نیت شو اس با بسم اللہ ہوئے دا بسم اللہ برکت دے دارے کہ بغیر بسم اللہ تکم اودس چارا دام کے نو دا کم اندامونا چی دے او انزل بس دقا پاک شو خوچے بسم اللہ دے وسر ویلا نو دا دے برکت دارے چی دا سر نخپو پور ٹول بدن دے پاک شو دا سر دا ویختونا دے اخپو دے قچ گت پور اورسے گا ہر جز دا بدن دے پاک شو دارے دا بسم اللہ برکت شو بسم اللہ وایا دیکھ میں اللہ پاک خیر و برکت در کئی در لا